درته وړاندې کوم د نوي کال په حق له امید ساتم واستاس وکړ شي د نوي کال سهارا ای د زوال سهارا د نوي کال سهارا ای د زوال سهارا زما د سوچ او فکر زما د خیال سهارا زما د سوچ او فکر زما د خیال سهارا زدي او خيار کلم ای د کمال سهارا زدي او خيار کلم ای د کمال سهارا اوس د سنگار څه फायदा ورانوم خال سهارا زما پزړی د غم بوټی کړل نال سهارا چې مخ کی څه پیخیږي نیسم پال سهارا اخر دی ولی کلم په داسې حال سهارا اخر دی ولی کلم په داسې حال سهارا خلق شي دومره خيار زيزي په چال سهارا چالا د هجر ګرځي چال د هجر ګرځي چال وصال سهارا سترګي عمرې پرتړم سترګي عمرې پرتړم راکړه رومال سهارا اخلاص بربادي غواړي اخلاص بربادي غواړي د ژوند